السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. هیله لرم چې ټول به ښه او روغ جوړ باسئ. زه منیر فاروق په یوه بله ویډیو کې راغلم. په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شئ تاسو د خپل فیسبوک شارټکټ بار چې دی یعنې آف کړئ او آن کړئ. یعنې په شارټکټ بار کې چې دی تاسو فرینډ ریکویسټ څنګه اضافه کولی شئ، خپل پروفایل څنګه اضافه کولی شئ او د ویډیو څنګه اضافه کولی شئ. راځئ ویډیو سټارټ کوم. د ویډیو په دغه برخه کې به زه تاسو ته وښایم چې څنګه کولی شئ تاسو په فیسبوک کې خپل شارټکټ بار کې چې دی ویډیو اضافه کړئ، پروفایل اضافه کړئ او همدارنګه هوم مینو یعنی معنا خپل پروفایل اضافه کړئ. ګوره دلته موږ ته صرف یوازې نوټیفیکیشن نشته په دې شارټکټ بار کې. بره تاسو وګورئ هوم مینو ده او بل چې دی د نوټیفیکیشن مینو ده. دا دوه مینوګانې دي. که چېرته تاسو نه داسې اف شوي یا تاسو نه داسې سیټینګ شوی وي په غلطۍ کې چې تاسو نه پروفایل او د ویډیو هغه کم آیکن چې آپشن چې دي دا چې تاسو نه ورکې شوي وي، نو څنګه کولی شو چې دا پیدا وکړو؟ بس سمپل تاسو به د پریفال ډاټ باندې کلیک وکړئ، به ډاون راشئ، سیټینګز باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په سیټینګز باندې کلیک وکړل بعد د هغه نه چې دی موږ ته یو بل پیج مخې ته راځي. په دغه پیج کې به تاسو لاندې راشئ. کله چې لاندې راغلی د پریفرنسي کې تاسو وګورئ شارټکټس په نامه چې دی تاسو آیکن پیدا کړئ، په دې باندې کلیک وکړئ. کله چې شارټکټ آیکن باندې کلیک وکړل موږ ته یو بل پیج مخ ته راځي. دغه پیج موږ ته راغلی. دلته چې دی دوه آپشن دي، یو شارټکټ بار دی او بل نوټیفیکیشن ډاټس دی. تاسو به سمپل په شارټکټ بارز باندې کلیک وکړئ. کله چې شارټکټ بارز باندې کلیک وکړل بعد د هغه نه چې دی دلته درې فرینډ ریکویسټ دی، واچ دی، پروفایل دی. فرینډ ریکویسټ معنا خپل فرینډ ریکویسټ هغه اضافه کول، دویم چې دی واچ دی ویډیوګانو دغه اضافه کول، آیکن اضافه کول، پروفایل دی. خپل پروفایل څنګه شارټکټ په ډول باندې لاړ شو. بس سمپل تاسو به دا درې واړه آپشن چې دی آن کړئ. کله مو چې آن کړل بعد د هغه نه موږ ته میسج هم راغلی، نو زمونږ هغه شارټکټ چې دی آن شوله او زمونږ آیکن راغلی. بس سمپل تاسو به بیرته بیک شئ. کله چې بیک ته راغلی نو بس سمپل په هوم باندې به کلیک وکړئ. ګورئ موږ ته چې دی هغه شارټکټ یعنې د آیکن راغلی، دا شارټکټ آیکن راغلی. فار مثال دا زمونږ فرینډ ریکویسټ آیکن دی، همدارنګه د خپل پروفایل آیکن راغله، واچ ویډیو آیکن راغله او نوټیفیکیشن او هوم خو له مخکې نه پکې موجود و. نو دا وه ډېره ایزي او ساده ویډیو چې څنګه هم کولی شئ تاسو په خپل فیسبوک کې چې دی شارټکټ بارز آیکن اضافه کړئ. که چېرته تاسو نه اف شوي نو څنګه کولی شئ په خپل فیسبوک هوم کې یعنې معنا په خپل فیسبوک کې چې دی تاسو څنګه کولی شئ د شارټکټ بار اضافه کړئ، یعنې شارټکټ بار آیکن اضافه کړئ.